السلام علیکم ګرانو کتونکو امید لرم چې روز جوړ او د سیاحت په موضوع کې وي کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ هر هفته کې ویډیو سازو چې په سینما باندې کوم فلمونه لګېدلې دي نو ګرانو کتونکو دا هم هغه ویډیو ده تاسو اوس خپل ټاپک ته ګرانو کتونکو په پیښور کې په پکچر هاوس سینما باندې خیر دی یا نشه کې دی د پښتو ایچ ڈی فلم او یو بهترین کلاسیکل فلم سوپر ډوپر هټ فلم لګېدلې دی خیر دی یا نشه کې دی دې هدایتکار نادر خان دی او فلم ساز ګل اکبر خان افریدی ګرانو کتونکو پدې کې سوپر سټار جهانگیر خان سوپر سټار ارباز خان پدې کې طارق جمال ماما دی او اسف خان دی پدې کې فیمیل کې سدرا نور ده افرین فریدا منیبا شاه ده ګرانو کتونکو دغه فلم دی چې دا لګي په پیښور کې پکچر هاوس سینما باندې ګرانو کتونکو بل فلم دی بل فلم لګي په آینه سینما باندې د پښتو ایچ ڈی فلم یو کلاسیکل فلم دی لو سټوري دی یو بهترین فلم دی چې نوم یې دی زړه دی کنه هیر دی ګرانو کتونکو د هدایتکار چې دی شهید عثمان دی او فلم ساز مظفر خان دی ګرانو کتونکو بری کې سوپر سټار ارباز خان سوپر سټار شاهد خان دلبر منیر او نه مخلص دی بګي فیمیل کې فیروز علی او نیلم ګلدا دا فلم دی ګرانو کتونکو دا په آینه سینما باندې لګیدلې دی ګرانو کتونکو بل فلم لګېدلې دی په ارشد سینما باندې په ارشد سینما باندې جانان لیونیا یو زوړ فلم دی او یو بهترین فلم دی ګرانو کتونکو دا فلم لګېدلې په ارشد سینما باندې په دې کې سوپر سټار جهانگیر خان سوپر سټار شاهد خان په فیمیل ایکټریس کې بری کې افرین فریدا او سحر خان دی نور په کې ډېر ښه اداکاران او اداکارې دي ګرانو کتونکو بل فلم لګېدلې دی په سواد سینما باندې د فلم نوم دی بدماشی نه منم دا یو بهترین فلم دی چې د رائټر او ډایرکټر یو کس دی هغه نوم دی سید تکالی ګرانو کتونکو په دې کې سوپر سټار جهانگیر خان او سوپر سټار ارباز خان دی ګرانو کتونکو کومګه د کراچۍ د سینما خبره وکړو نو د کراچۍ په سینما نشمین سینما کراچۍ کې د پښتو فلم لګېدلې دی چې نوم یې دی مینه مجبوری ده ګرانو کتونکو یو خبره به تاسو ته فلم چې دا په یوټیوب باندې اپلوډ شوی دی که څوک سینما ته نشي تللی دا په یوټیوب کې کتلی شئ په دې کې سوپر سټار جهانگیر خان سوپر سټار شاهد خان دی دغه لګېدلې په نشمین سینما کراچۍ کې ګرانو کتونکو بل فلم لګېدلې دی په مسرت سینما کراچۍ کې چې نوم یې دی پیښورۍ بدماش پیښورۍ بدماش د دې هدایتکار دی ارشد خان او فلم ساز چې دی شهباز خان دی ګرانو کتونکو بری کې سوپر سټار شاهد خان جهانگیر خان دلبر منیر سواتی او عمران خټک صاحب دی پکې دی په فیمیل کې بری کې صوبیا خان دعا قریشی او سنبل خان ګرانو کتونکو یو خبر تازه وکما چې د ایچ ڈی فلمونو نه زیاده تر ډیمانډ د پښتو د زړو فلمونو دی کوم کې چې شاهد خان دی کار کړی دی جهانگیر خان دی بدر منیر صاحب دی پکې کار کړی دی نو دا کوم چې زاړه فلمونه دي نو هغه ډیمانډ زیات دی په مقابله د ایچ ڈی فلمونو کې کوم چې وسنی فلمونه ساجي ګنډې ډیمانډ د دې ډیمانډ زیات دی د زړو فلمونو دا لګېدلې دی په خورې بدماش په مسرت سینما کراچۍ کې ګرانو کتونکو بل فلم لګېدلې دی په افشا سینما باندې د پښتو ایچ ڈی فلم چې نوم یې دیتا بدماشي وای دا هم یو بهترین اکشن فلم دی د دې هدایتکار شاهد عثمان دی او فلم ساز واسف خان دی پدې کې جهانگیر خان عجب ګل ارباز خان او پدې کې نور هم ډېر ښه اداکاران دي افرین فری هم پکې ده ګرانو کتونکو دا اپډیټ چې کوم تاسو سره شریک کړل انتهایی ډېر زیات بیزی وم اوس هم بیزی ما او ډېر ملګرو په کمنټ کولې واتس اپ باندې مې میسجونه کول چې پلیز تاسو مو ته اپډیټ راکړئ بعضې ملګرو پکې کمنټس کړي چې تاسو چینل بند کو نو نه جی مونږ چینل بند کړی نه دی خو بس بیزی نو په هغې په وجه مونږ تاسو ته پاره ویډیو اپلوډ نه کړه نو ګرانو کتونکو په دې ویډیو کې سم میسنګ شته تقریبا تین درې دو سینما میسنګ پکې دی خو چې کله هم مونږ ته دغه اپډیټ میلاو شي نو مونږ به ستاسو لپاره په کمیونټي کې دغه پوسټ شیر کوو نو تاسو دغه نه بیا معلومولی شئ نو که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او کمنټ کې خپل رائے راکړئ چې ویډیو څنګه ده نو ډیره مننه وسلام